کچيري مريم د منقل دروخنولو درجه خيلوريته د 115 درجې پاندازه وګرځوي نو د منقل درجه نخبا پکو مزيت کې پاتشي نو دلته موږ د دوه خبري کوي يوادا چې د منقل درجه 115 درجې ګرځوي او کم طرف ته ګرځوي خيلوريته نو دلته موږ ته خي جدا د منقل درجه زاوي نه پورته خوا ده تي خونه وداسي دې درجه تداسي دوران ور کوي او ترغه چې 15 درجه دا دورانو کې پاغه ځبه به ودیږي نو زموږ داسنګ معلومه او چې دا درجه د منقل چې داسي تاویږي 15 درجه کمزې پوري راځي نو لپاره یو طریقه در دا چې موږ ناقاله راوخلو په دې باندکی دغه 15 درجه در زاویه په نخکو او بیا پیدا کو دا چې زموږ سره ناقاله نشته دي درځو موږ د زاویو په اړه چې معلومات تر واغه معلومات دلته کراچی او دازو پیدا دا کو نو یو زاویه مونږه تاسو ډیر ور سره مخ کیږو دا سی زاویه ده چې غیته مونږه قائمه زاويه کې چې دا سی پورته خوانه دا سی شروع شي او دیزه پوری دا سی دوران کې کله تل ته چې دا پورته خوانه شروع شو دا سی دیزه نه شروع شو او دا سی ښکته راشي دیزه پوری نو دلته مونږ ته نوی درجه زاويه جوړیږي کوم چې مونږه په دې سلور قنج نه خسر خیو نوی درجه نوې درجه نوې درجه نو دا زاویه د دې زنه تر دې زې پوری دا سراغ لا او دلته دا سي ورسيده نو دا, دا زاويش نوې درجه نو په نوې سر نو سر درجه سره به منقل د گرمول په کم وزېت کې ټیټ وزېت کې بوي نو دلته ور سره لیکو نوې درجه نوې درجه نو دل تم مون ته یاوسلو 15 درجه درجی ملي مون نو یو کې دلته را ورستو مناج مباد نور هم ډیر وړاندې لاړو نو سمره وړاندې زوغه د پروسبيای صاحب کو بل زوی چې مونږ په وی غواغه سمره ده هغه زاویه ده د نیو سلو اتیا درجه یو یزلو ته درجه کې چیر مونږ داسې زینب پهلو کو یو سلو اتیا درجه نو یو سلو ته داسې پهلو کو او داسې پورا راشو دلته مونږ ته یو مستقيمه زاویه جوړه شې داسې نو رازو د دې جنا د دې پهوري دا سي رازو دې جنا پيل کو او مستقيم زاويه دې پرور راسيږي نو اس مونږه کم وزیت تر ورستو د د ګرمولو منځني وزیت تر ورسيږي دا په سوده راجو یو سلو اتیا درجه باندې نو یو سلو پینزه د درجه کې کوم زکي پدې نو نو د نوي او یو سلطاتیا درجو په مینس کې یو سلطو پز د تشوږي نوي درجه چ موږ د دوران ورکو دا 풀ن او یو سلطاتیا درجی بيخي ډيرو نو یو سلطو پز د تش د دوه په مینس مینس کې دا او چې کله د نوي او یو سلطاتیا په مینس کې ګورو موږ سره ټیټ منځنه ګرم والي د منقل لاست راځي یا په دغه وضعیت کې پاتې نو موږ و چې په یو سلطو پز د تش درجو سره په دغه وضعیت کې کوم چې د ګرم والي ټیټ منځنه و زیات دی د دې کې پاتې کیږی نو ځواب شو تد منځنه